أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إقرارا بنعمته ولا إله إلا الله إخلاصا لوحدانيته والصلاة والسلام صاحب دعوة النبوية وصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والصبر السجادية والأثار الباقرية والمعاصر الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضمية والجود التقوية والنطاوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية مولانا ثاني العشر مهدي الزمان وارواه العالمين لتراب مقدمه الفدا. أما بعد، فقد قال الحكيم في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صلاة وسلام محمد وعلى الله. Azizan kami, takum tosi pason da certa nosi ke la kunta yuyu kadam je ke mafta shi ave avi lordi u kanura kason ratia ma ka huta je shi sada de asia karmina de kanigdi nigdi kinu ham nan safta wris de la je ke mafta shi imam na mawafi la ke mafta shi bar muhammad wa ali muhammad salawat MashaAllah, خدای تاسو د عبادت قبول مقبول وګرځولې کا تاسو ټول د روژې د عبادتونه د خدای د دغه په احسان قبول مقبول وګرځولې کا خدای دغه جامع نه چا څه بهر ملک کې مسافرین دي سفر به خطر وګرځولې کا دغه جامع کې چا به مرون دي کور کې هسپتال کې خدای د بیماری اور تب برطرف وګرځولې کی صحت او سلامتی دې نه یاد کړلې کی بر محمد و علی محمد بلند تر صلوات عزیزان گرامی ماتمیان سید شهدا نلسم ورزه ده تنن پر چینار کی یوم شهدا سرا هم منو کیگی د امام علی علیه الصلاه والسلام زربا سبین تیر شولو ځکه مقدس جبین یہ امام علی علیہ الصلوۃ والسلام سن 40 ہجری کی مسجد کوفی کی صبح ٹیما دویم رکعت کی دویم سجدے کی اب جبین بہت گزارو کھڑا دا علی دا گزار سرا ایوان ندا دا علی خلی نوتا فستو و رب الکعبہ ما پا دا کعبی رب با دکا سامدے چا علی اس کامیاب شوالو بختوری وی تاسو او دونو بختوری وی چی امو نصیب کے علی را گلے دے کچھے ری امو نصیب کے علی نوے یاد وسط ہوئی کم کم دارو چکر بماؤتا ہوئی
ولیکن د علی دار ته کلمو تاسو سر ټیټ کړلو د علی دار ته روغللو نور دارو نه موته وسه سوچ باندې خبرې ته نور دارو نه علی علیه السلام دار موته وسه تلو قران ایام تاسو په خدمت کې تلاوات کړلا الله رب العزت ارشاد کوي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله اغه خلکو اغه ایمان ولاو خدای نه وډار شوی وکونو دویم امر ده دویم حکم ده یو خدای نه وډار شو دویم څه وکو وکونو مع الصادقین تاسو رښتینو سره شوی صدیقینو سره شوی صدیقینو سره مزال کوی صدیقینو ټولې جان واچوی یعنی هغه کسان چې هغوی رښتینی دي که اوس پښتنه وکړم تا نه وروره ته درغوجونه یې که رښتینی ته وایې چې زه رښتینی یم هر مؤمن دی چې زه درغوجونه نه یم زه رښتینی یم خو خدای ته دا رښتینی نه دی په کار اصحابو کې هم رښتینی وه خصوصا اسلام دعوت قبلوانی نه ورسته خو یقینا ځینو اصحابو رښتیا هم ویله خو لیکن دا ګرنټي څوک نشي ورکولی چې دا صحابي د اسلام قبلوانی نه مخکې هم رښتیا ویله سوچ به کوئ یو مقصد راته مو بیا ویله دا څوک ګرنټي نشي ورکولی دا څوک نشي ویلی چې دغو اصحابو ټولو اسلام قبلوانی نه مخکې هم رښتیا ویله ډیر داسې وه چې درغوجونی وه ډیر داسې وه چې جنګو نه تخلي وه خدای ته داسې رښتینی نه دي په کار چې هغه اسلام قبلوالي نه بعد رښتیا وي خدای ته یې کونو مع الصادقین تاسو صدیقینو سره شوی مطلب هغه صدیقین چې هغوی رښتینی باندې د کایناتو ذره ذره کې وهي وکي چې دا رښتینی دی نارا حیدری کائنات ذره ذره وایي چې دا رښتینی دی زندګۍ کې دې درویخ نه دي ویلي یا الله موږ ته به دا څنګه پته لګېږي چې دا رښتینی څوک دی نو هر څه قرآن طرف ته مو بوزم قرآن کې ده الله رب العزت ارشاد کوي چې فمن حاجک دا آیا نازل شوی دی مباهله باندې چې کله رسول اکرم امام علی علیه السلام زهرای مرثیه سلام الله علیها حسن و حسین میدان ته نجرانی وفد یهودیانو وفد په مقابله کې میدان ته وبسن قرآن آیا نازل شولا فمن حاجک فیه من بعد ما جاءک من العلم فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنه الله على الكاذبين رسول دي اي چ توسو ایمان نہ مانوي ارتي دسي چال وکو مبهلا بو وکو چ ما کا پاتا ولگيگي چوک چ درخو چونی دي هغوي باندې خدای لعنت وکي نو لهذا دغه عین ثابت شولا چ محمد وال محمد په مقابله کې کوم کا سروغ لالو اغه در خجونه دی اغه باندې خدای لعنت دی کوم کاست علی محمد علی و علی علی په مقابله کې راو چوپی لی نوی هغه وډو کې وی هغه وټوی هغه اوهدی باندې وی په یوه ده هغه اوهدی باندې وی هغه زمیندار وی هغه ټول ملعونین دی او هغه جوتی دی او درخوجنی دی دینا ڈاڈا چوئے ہم سیدہ یو سلاو توستے محمد و اللہ کم کاس آل محمد پر مقابلی کی راغ لگو علی و آل علی پر مقابلی کی راغ لگو آغاد در بجونے دے اچھا اللہ رب العزت سے ایچا وکونو مع الصادقین توسے رختیونی سرا شوئے خوش قسماتی ہوئی چا رختیونی سرا ہوئی توسو رښتونه څه ته ویلی شي صدق څه ته ویلی شي سچ رښتیا څه ته ویلی شي دا رښتیا دغسې ته ویلی شي سوچ وکړئ ما سره څه کله
یوکاس فعل یو کار د هغه قول د خبرې په مطابق وي دې ته ویل شي رښتیا مثلا مثال سم پوی کوم مثلا موته ته ویل چې هغه صاحب نن مخونی ته راشه تا ته مو افطار پروګرام دی روژه مو پروګرام دی دی مو چیرې قول دی کنه خبره مو وکړله اوس څه وکړم تاسو کور ته بوزم تانی روژه مات وکړم فعلیان داسې انجام کوم کاریان داسې انجام کوم اوس ته ویل شي څه صدق سوچ مو شو صدق څه ته ویل شي رښتیا دي ته چې کله ایما خبره ایما فعل په مطابق راشي ایما خبره ایما کردار و ایما کار به مطابق روشی دیده ویلشی رفتیا درخوجون ایلی ها چه تایلشی درخوجون هفت تایلشی چه خبر یوتوی کاری احسان خبر یوتوی کاری بلچوی دیده ویلشی درخوجون ای نلی هازا ده صدیقین یو فرد ده صدیقین یو شخصیات ده صدیقین یو کس ده اغیر صدق ده اغیر رفتیا ملموالی ده پارا مدینی کی جنو کا سو نو وقت تا لگ دا علی رختیا ملوم کو تو تور رختیا ای آیا ای دی خبر ا ای دی فعل پ مطابق دے کنا دے لگی دی دا علی پ خدمت کی ایوا جنازہ روڑا بسم اللہ مڑے نہ دے او سوچو کا سڑائی مڑ نہ دے جونی پ جلی ہوتا خوب یا ولے کڑے دے سما کا علی لے نے المنج جنازہ وک یک دم سڑائی پوچھی کوئی سو کو زندہ یم یا علی بھی زتی ویسی مدینے کے دا علی مقابلے کی ایوا جنازہ رحمہ اللہ یو علی الا پوچھے گا المنج جنازہ اور باندھی وکا ویلے ویلے سڑائی مڑ دے علی آپ تچلو ویلا نورا و دریدو المنز باندی الصلاة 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 المنز علی ور باندی وقلا لو خالق دا گوتو تا اشاریر ایتا پاچی گی مرشوا لو خالق کوشش کئی جنازی دا ای پاچی گا علی ور باندی المنز کرده دے زندہ باندی چکلا علی نماز جنازا وکرلا اغس سلیوی علی قابض کرلا پاچی دالی تکاتی نشو پاتی پچھے دلی تکات نو دا علی شان دے چھے یو کاس آغا زنداوی نماز جنازہ اور باندی وکی علی دا اگر روح قبض کوی دا دا علی شان دے لوری آغا دے چھے شام بزار کیوئی اس کو تی کسان زنداوی سلیوی وکی و دری گی لوری آغا دے چھے آغا اخانو کی آغا گنٹے و دروی آغا تدویلی شیز زینا عزیبی بی بی باندی بلان ترس جل فرجهم لهذا دا قرآن دی دا مجسم قرآن دی اهل البیت دا مفسر قرآن دی اگر دا طهارت کتاب دا مجسم طهارت اگر دا عبادات کتاب دی مجسم عبادات دا عابدین دی اگر سکل دے مقابل کے اهل البیت سکل دی ایوی تلی دعا فرد دی یو اهل البیت و یو قرآن اجکا ایوا وریجی باندی ابن عباس عبداللہ ابن عباس دے رسول اللہ ترسوائے دے نما کو میری دلے کنا نما دے حبر الامہ دے امات سیہی حبر سیہی دے سیہی چوی دا موتو شرن گو دا لقب ربان دے ویلی یخی شہد ابن عباس با دی دیواجی نا چونکہ ابن عباس دم را روایات نا کل کلی دی اہل تشیع و اہل تسنن اگو فریقین ہوگی ادو مذهب کی دو ډیر معتمد شخصیات دی ابن عباس روایت مودی امنو اهل سنت ولا دی هم منی ابن عباس حبر الامه د امه سیدی ایو ابن زمان دی روم نه ایو بادشاہ دا ابن عباس نماز ذهن دی روم نه ایو بادشاہ چاغا اسلام سره تعلق نه او هغه ایمو مسلمانانو خلیفہ ته یو خط را واستوالو ویلا تاسو خدای چې مود رسول الله جنیشینی او خلیفہ ګونیو دا څو سوالونه دي دا کو جواب راکا پر چې مونږ سوالونه لیکلي دي اغنا بعد ایوا وڑا غنته شیشا وړو کې غنته شیشا چې لکه مونږ سیا ستنه ورګي وی تقریبا وړو کې غنته شیشا وا او دې د دغه شیشې کې د دنیا ټول شونه ورګي واچا سخت خبره دی او
اسوالات خو اول خود دینه مخ کی د سوالات رغلی دی حتی د مسلمانانو دویمه خلیفہ حضرت عمر دی چې لولا علی لهلک عمر کچیر علی نه وز عمر به هلاك شوی خپل دی یعنی نو له هوسه سوالات خو دا شه ډیر رغلی و لیکن شیشات کوم راغله روم بادشاہ تر خپل ته مسلمانانو خلیفہ نه دا اوس پختنه وکړه ته دنیا هر یو شای د کی دتا و چوی رغله دربار تر ورسې د قصید پیش کړه خلیفہ حکم کا سودی گبروش ولا جز بده مویدی چه تو آبی کن ابن عباس دغه در بار کی ناس ده عبدالله ابن عباس ده علیه السلام ترس وعی ناس ده او دی دغی شیشی تا توسی خپایی ویلی آه ویلی ما خپا کی گا ویلی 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 من دلور شد دغی شیشی کی در سمندر اوپو تا وار چوا سوچ مده در سمندر اوپو تا وار چوا و دیده دو جواب چنگی ویلی چه مطلب ویلی دیوه چینا قرآن دیده الله رب العزتی و جعلنا من الماء کل شیئن حیا ما دو اوبونا طول کائنات طول دنیا تا زندگی ویر کرده لحاظا اوبو ویر که چند دیوه چینا طول کائنات زنده ده لا اوش جملی تر اچام اوش جملی تر اچام چه ایمان ده تزا شیر و جاده کبولشی اغنا بعد پختنه ونه کهی ابن عباس خلیفہ دونه پتن کی دا علم تو کوم ځای نه حاصل کو دا جواب تو کوم ځای نه حاصل کو ویله دا جواب مو ته علی ابن ابي طالب خیر دی مو ته علی خیال دی ویله هغه څنګه ویله ما علی سره ټول شپې ته نو وخت تیر ولی قران تفسیر به متخیلو زی شاگرد وم خو کلا کلا به ټول شپه تیر شولا د فتحې بسم الله تفسیر به ختم نو ما با علی نه پختنه وکړه یا علی ټول سپید تیریږي اوسه پورې بسم الله تفسیر مکمل نه شه دو ویلی علی مو تویلا لو شئتو لبقرتو 70 بعیرا فی تفسیر سورۃ الفاتحه لفعلتو علی اغه صوتیم کچری و غړم سورۃ فاتحه باندې دور تفسیر ته توکم چې اویا و خوان دا تفسیرونه یوسی او یا وخوان داغه تفسیر نه ډاکشي اندا ابن عباس دی چې دا کعبې کې مکې کې وځای کې نوس دی خلکو ته یې تفسیر قرآن خیر و چا امیر شام ته پېژندوی دی که نه هغه ته چا شکایت راوړلو چا چاپلوس و ته شکایت راوړلو چې ای امیر شام حال ته خو د ابن عباس قرآن بانیگی د تفسیر په بانی د علی فضایی خلکو ته ښیي قرآن تفسیر یسې نعمار باندې ایښی دی خو ټوله د علی فضایی د خلکو ته ښیي ویلی خو زه خپله ورسه میلاویږم راغله نو امیر شام ابن عباس سره شاګردان ورسره دي ابن عباس ناست دی ته ورته کېناستو ودی د ما ته پته لګېدلې دی چې ته د علی فضایی خلکو ته بیانوي لحاظه دا د سره بند کړه ویلی خود تو غاری چیزو قرآن تفسیر نکوام نمو سو سو چی تو غاری چیزو قرآن تفسیر باند کام چونکه چو قرآن تفسیر کام در علی فضایی دردی تو غاری چیزو ویلی خود تو دسی چال بکه در علی فضایی لولا آیا ما آیا نوری آیی ویا قرآن کی خود چلگی آیی ندی کنه دنیا آیی دی بلا آیا چی تا ویا دقا چوی که دلگو آروی بلا آیا چی تا ویا هر چوی که علی فضیلات خو نشته کنه ویلی خود ته څه آیې کومه آیه زه وایم آیا زه دا آیه وایم چې انما انت منذر ولکل قوم حاد دا آیې تفسیر وکم که چیرې وکم نو دیکې هم الله رب العزت رسول الله دی چې انما انت منذر چې خدای ویلی یا رسول الله ته منذر یې ته ډرونه یې ولکل قوم حاد ما هر قوم دپاره حدی ګرځولی دی حدی علی دی که آیې چې دغې آیې تفسیر وکم نو دغه کې علی ده او دې نه بلې آی وکا ویله خو بلې آیا دا وکم ته قل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم که دا تفسیر وکم دغه کې هم نفس رسول نه مراد علی ده قال
نا ویلے تو آیا ما کو نور ای خوشتا قران کی کنا ویلے خو بل تص آیا وکم قل کفا بالله شهیدا بینی و بینکم و من عنده علم الكتاب کچری دغی تفسیر وکم نو غا علی زوتے چد پیغمبر کو وحید پار دی ای اللہ کفی دے و آغا کاس کفی دے جو جو سرا علم الكتاب دے یو آسی بینی برخیار وو تا آغا سرا علم من الكتاب وو دا سترگی جام نمخ کی تختی بلقیس روڑا لو آغا سرا علم من الكتاب وو آغا علی تا آغا سرا علم الكتاب دے آغا بکم مقامی ویلے خدا آیا خیرہ مکو زورینی خدا اچھا دا اندو تا آیا دا تلاوات کی تفسیری وکی ویلے خدا دا آیا نبی ایا دا ایا تلاواتكم اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا كدا اي تفسيركم دا تي مراد علي ولايات دي ولا خي دي ما كو سري خنا دي دو وكي ولا خطونكم دعواكم سال سائل بعذاب واقع ت كلا سوال وكو ايوا سائل دا علي عليه السلام ولايات ريجي بودي غدير ريجي بودي خدايا کدا ولایت ایتو طرف نوی نو مو باندې بیا عذاب نازل کی نو دایاد علی شون کی نازل ده ولای نظر خونه ده صدا ایت تلاوت کو ویله خد صدا ایا نکم دا وی چې انما ولیکم الله ورسوله والذین امنوا الذین یقیمون الصلاة و یؤتون الزکات و هم راکعون اگر کسونی توسی ولیدی چې اگر رسول ده یو الله ده و یو اگر کس چې اگر حالت رکوع کی زکات ویر کړلو دیاد علی شان کی نازل ہے کسا زہتے وہ خبر تر اغلا جنا مومنین مولا پختن کی نیٹ او باندی واٹس ایپ او باندی ہم کی چا واٹس ایپ د مو چا اذان کی علی ولی اللہ ہے یو جنا مومنین پختن کی چتو سید علی ولی اللہ وی لیے کم جن ہے قران میں ثابت ہے دا ای کی دا خبر زہن تر اغلا قران میں ثابت ہے چتو سی اذان کی ایو یو کلمی کی ایو دا کوم ځای نه څه دلیل دی اول خبره خدا چې څه بحث کولی ضرورت نشته که بیا څه بحث کولو ته به نه پوښتنه کوه کله ته یوه پوښتنه کوي ته نه دوی کوه چې ته قرآن نه ثابته که صلات خیر من النوم ته قرآن نه ثابته که صلات خیر من النوم رسول الله دور کې نه و قرآن کې نشته یا اول خلیفه ابوبکر داور کی نو د بیت څنګه راغله له اسان کی اصل او خیر من الله ته نو سوال کا دویم بیا کا په اول لپاره جواب ورکوي او توای چې دی واجی نه علی ولی ولی ته قران د علی ولی عبد وحی کړی دی قران دی آیات انما ولیکم الله ورسوله اتوس ولی الله دی ورسوله ورسول دی والذین امنوا الذین اغا خالدی یقیمون الصلاة و یؤتون الزکاة تغال مجھ کہیں کہ وہ زکاة پھر کبھی کم حلاکے و ہم راکعون زکاة پھر کبھی رکو حلاکی پھر کڑے دے اہل سنت تفسیر و دالی کلی دی چا دا آیات علی شان کی نازل شوی دے چا علی علیہ السلام مسجد کی رکو حلاکی زکاة پھر کڑے دے لہذا کہ معلی ولی اللہ یایو مدب قرآن پر مطبق یایو پلانکے آیا دا آیا نا دا آیا دا آیا نا آغا حکیمی شر حکیمی شام سره بحث ده ابن عباس دو تای وا آیا هاگو کلو نا علی مراده و تی ده بحث که ابن عباس وشا زرطا آیی نا آیم دغا آیا و تا تفسیر کوا نور آیی و تا ما تفسیر کوا نور آیی و ترجمه ما توا تعلیم ما ویر کوا ویلی کم آیا ویلی دا آیا ویا ازا سلسلت الارض و زلزالها و اخرجت الارض و اسطالها و قال الانسان مالها یوم ایزن تحدث اخبارها بی ان ربک و احالها تکل دا آیی و توکی دو سلسلے پر متعلق دے دی کہ دا علی فسائل نشتا یا تو خبر ہوا ابن عباس مسکراہت بوندش والو و دید کم باختا تو دسی آئی تلاوات وکڑلو چھ دی کہ ہم علی موجود دے ویلے آغا چنگی چلچلے آئی کہ علی چکوی ویلے دی واجینا چکلا مکی کی چلچلاش والا سمکا پخوری دلش والا دولا خالق دا علی کور تراغ لل علی دار تاوتری دل واری ہوا یول یا علی چلچلا دے اسمکہ تو خوریگی چوکا علی روہ تلو بہار دا مدینی اسمکہ باندے سہرہ تا ہوا تلو اسمکہ باندے پاولا کولا غاگی وکڑلو یا حاضح العرض اسکتی انا علی یبن ابی طالب او اسمکہ خاموش اساسا علی حکم دیر کام دا علی شان کی دے بر ایمان ابو طالب باز بلند سلام
ټول فرعون د علی ماته کوي لهذا بختور وي تاسو اما موضوع کومو هغه ډېر بیان ورباندې نه وکړو چې چونکې ما اراده وه چې دا به ولیدو کې زه مظلومیت امام علی علیه الصلاة والسلام بیان کوم چې امام علیه الصلاة والسلام څومره مظلوم دی څومره واجبونه امام علیه الصلاة والسلام مظلوم دی کائنات عظیم امام چې حتی جعفر بن عمرو دی آی یہ ان علی لم یقم مره علی المنبر الا قال فی آخر کلامه کله بد علی علیہ السلام خطبہ ور کولا کله بی جمعی خطبہ ور کولا یا اوم چوتا بی درس ور کولو مولا علی بو خطبہ ور کولا خطبی اخیری کی بی دیوان جملہ مولا ویلا چه جملہ ما زلت مظلوما منذ قبض الله النبي اهل کو پیغمبر نے ہلاک نہ بار تم نہ اولین ترین مظلوم زعلیان امام نہ پختنی واوری جی باندی وش والا ویلے مولا تول نہ زیاد تکلیف مشکات والا وقت کو بھی ہوتے ویلے مولا مسائب تو اس نہ رچو لگ چھو منٹ خلوں بیا مسائب قوم انشاءاللہ مو ہم رجا دے تکلیف کوئی خو بار بار کوشش بکوی تو مولا مسر مدد وکی و دے یہ چھ تولو نا وقت دا دے چھ یو نر کور کی بیلوڑ بی دا غی زنانا بودی گزار بشی اچھا کہ خو مظلوم ترین عالم علی طویلشی مظلوم ترین عالم طریق انسانیت کے مظلوم ترین انسان بار بار با علی علیہ السلام قبل مسلمیات ذکر کولو ایو آوری زمان دی اشعث بن قیس پوچی دلو دا احتجاجی تبریسی که مدا پڑو اول دا تا اشعث بن قیس پوچی دو و دی دا یا علی دا تا آر آوری زی خطبی ویر کوی بس اخیری که قبل مسلمیات خبری کوی چا زم مظلوم نوام زم مظلومیام زم مظلومیام اخیر دور خود در سراوا کن دور خود در خستیوا جهاد بده کھڑے ہو دا خبل حق بده بزور را خسته ہو انا با تو دیت ای ابن قیس عجیبا خبر دو کڑلا ز نہ پس دنیو نہ تے مارگ نہ ڈاری گم ز علی خو مت رسول اللہ کی دی واہ کی دا وصیت کڑلو کلا زور سر نو سو مت ویلے یا علی تو نی بتس مشکل روشی تس مشکل و تے ملے یا رسول اللہ خدا مشکلات ر نی روشی ایمان تس می دری دے سبیا چوا کو ایلے مت دیت ان وجدت اعوانا فبادر الیهم وجاهدهم کلا کچری مرگلی د بیا مندل پوش وچ د ستون در سرا دی پټه د صبر بارش ولا اصحاب در سرا دی بیا بوتی گا بیا جهاد وکا فبادر الیهم وجاهدهم جهاد وکا و ان لم توجد کچری بیا نمند یا اعوان در تمیلو نشی مرگلی د تمیلو نشی بیا خاموش کینا بیا وینونه بیگی بیا صبر وکا زده ای رسول الله او سیاد باندې عمل کوم که نوی د توری کې رنه چوک مخی ده نه شجاعت کې رنه چوک مخی ده لہذا دا علی علیه السلام مظلومیاتونه یو مظلومیات هغه انداده چې علی غونته شخصیاتی بېله پرېښلل تنهایی پرېښللو څو خبرې مې درباندې کولې خو به دا مې پرېښللې تنهایی دې حته پرېښللو خبرې چې مدین کې دا روایت به تمیم ترجمه یې ته وکړم یو صلاة واسطه محمد و علی محمد و مولا یه خرج علی یحمل فاطمه بنت رسول الله علی دابا یه علی در رسول الله رحلت نبا ای بی وخی باندی بزهران بی بی کین اولا ویلی علی براواتلو یدورو فی مجالس الانصار دا اصحاب و انصار خونو رونو بی تکاولو بی بی برده ویلا چه ما علی شوهر مدد لگو اکویی تو ویلی دسی خوبی اولی وی آقای بودی لیلا چه نعمود علی علیه السلام بیعت بری خلی ده او سوچ وکن آقا ارمنا چه یقی خونی تا شپیگ میاشتی یا تلویق ریزی علا اختلاف روایت چه رسول الله بر آقلا لد دروازی پاندی بی سلام اکو سلام علا اهل البیت النبو و بعد من رساله بیا بید قرآن دا آیات لوات کرده لئنما یورید الله لیذهب عنکم مرمیت اهل البیت و یطهرکم تطهیرا لہذا
مغا اورمنن اوخي بوندي حجاب كيرتي مي مي انصار من مدات غوري دي حتى علي عليه السلام بي لا بريخلالو دويام مسلميات علي عليه الصلاه والسلام دي دير شي لما بريخلال خدي غواتي چونكي وقت رسر دير تيسه سر هو تلو اغا دويام شاي علي عليه الصلاه والسلام سبا مظلوم دي ديواجنا چونكي مسلمانون شهر كي د مسلمانون مسجد كي د مسلمانانو محراب کی د مسلمان لا سرا د مسلمان حکم سرا یو د مسلمانو خلیفہ شهید شوالو سوچ وکړه مسلمانانو مانس کی یهودیانو شهید کړي کفیرانو شهید کړي مبویلی و خلیفۃ المسلمین هغه بیا کوفی مسجد کی ضربات خوړلو دومره مظلوم هو شهادت امام علی علیہ السلام لپاره فخر دی ورورا اتك امام علي عليه الصلاه والسلام دي والله يا والذي بنفس بيده نفسي ما اغزاد بوند قسم دي تي امام علي سيلي بي اغا قدرت لاس كده لالف ضربه على راس علي ايسر من موت على الفراش ت امام سر بوند قصيده هزار طرق گذرونا اغا دير اسون دي دينا ت سبيشتري بوند مرشا بل چې کیږي چې مته مارک د سیده لکه د مور سینینه شو دي چې خوان ته یو اسانه سبا چای چې ای دینه زیات مته شهادت اسان دی ولې هغه شهدا وری چې دی پینځه مینټه بس شهدا او حوالی سره چې کی وری جنن ایام شهدا دی مو باندې هغوی رحم دی مو باندې هغوی تفضل دی مو باندې هغوی احسان دی د شهدا مو باندې مې وری چې تا مخ هم دا خبره کړی و کیدای شي اثر نه وکړو بیا کچری اثر وکړو خو خبر اسی مخبل سوچ دی چې مو داشتا کو زلی تاین ون ستو پی ور هغه پوری اخیری کون جا پوری ټول جای نه شو داشتا چې خوان کوي چې اخ کلی نه بازار پوری کوم روړ دی دغه کی هغه خپل شو هدا کو ټوان لګل دی زه د ایران کې نجاف کې زکه سموز دمو تو نجاف نه کربلا ته پیدل تقریبا 1450 اغستنی دی تاسو خلوري کنه پیدل چو مزال کړي کربلا هر یو ستنی باندې د شهید پټو لګیږي شلوزان والا تو کی شلوزان وسه بازار پوری کوم روډی دی د باندې د سی ګیب ګیب سره فاصله فاصله سره یو شهید پټو لګی دلې وی کوم شهدا یو کړي کډمون والا دي شون سره زیډون والا دي شون سره کوټا غوړی والا دي شون سره ملانی والا دي شون سره د بازار په ټوله د شهدا بین بو نه خېږي هغه خوشبوي به کوي د بازار د شهدا لهدا دا ایما یو سوچ و مکه هم چې د سکیورټی درا خبر کړی و چې کل والا تا کچيري گزارش وکي هم کلی والا دره چنده کاوي شي 55000 روپے او چیا یو یو پټو دے چاغا شهدا او نبی په دې هغه پټو ولګي تا وې امام سجاد جنت کې روزا دي چې مو ای کوثر کې مو زندگی کول اخ دم کې رسول الله نه مدارې وېت پړو کړو بیگام چ پړو بل بیگا امام سجاد نه دا نقل دي په هر حال اتول اهل البیت معصوم نه بزوایم معصوم نه داري وېت نقل دي چې و ما من قطره احب الى الله من قطرتين قطره دمع في سواد الليل من خشيه الله وقطره دم في سبيل الله معصوم فرمایي چې ټولنا افضل قطره ایما پنی خدای خدای دی ای ایما پنی دی هغه دوی کتری دی هغه کومی کتری ایوا هغه کترا چې هغه نیموش بو سره انسان پاتیگی د خدای دارا المنزونه کوي عبادت دی د روحی کترا ولوري وی وا وقترۃ دم فی سبیل الله ایوا هغه کترا چې هغه د خدای لیاری کی هغه دوی نه کترا خپل تعالی شهید بینه کترا روایاتی چه شهید بینه کتری زمکی تا رسیدلی نمخ که دولی گناهانی الله رب العزت بخ سوای ایوا گناه چه از خیام برحال دا عظمت دید شهدا دا عظمت دید شهدا موت آسو باندی شهدا و حق دید اس ما نیمتن دوا خستده موت آسو باندی شهدا و دا حق دید چه اول اول حق داده چه شهدا و قبرو تا پکر دلو شده های زیرات دا مولا دا فرمیش که امام علی علیه صلات و سلام دا فرمیش که صلاة دوست دا علی زاد بانده مولا دی چه زورو موتاکم فا انهم یفرحون لزیارتکم آخر گوخ بل مرو تا خصوصا شهدا و قبرو تا لار شوی توی زیارت کوی قبرستان تا
قبر سلام من زمین تکینو فتیحا کو وی نزلو یا ویلی فانهم يفرحون لزيارتكم مولا علی دی ایت دای تاسو زیارت نا خوشالیگی مردا تا ویر ش قبر تا وسط سکینی نو آغا زری تن خوشحال شی و حتی دات مور پلار اخبر زخ زندگی نا هم تا تا دعا کوای شی بل چکی رسول الله دی ایت زور القبور فانها تذکرکم بالاخره او خلقو قبرون تا شهدا و قبر تا چوی فانها تذکرکم الاخره چونکه دو شهدا و زیارت قبر تا سوتا اخرت یاد گیرو علی لہذا یو حقیقت دے در زر زر یایم بس یو حقیقت دے چاہگا انسان دے ای قبر و زیارت و کی دو شهدا و دویام حقیقت دے چا شهدا و نکچری حقوق واجب باتی ویچتا اور را آغا تا انجام بی خصوصا قرضا تا مدد دویل یو شاید تا خیام آغا قرضا دے چا رسول اللہ دی سبحان اللہ ما انزل من التشديد في الدين والذي نفسي بيده لو ان رجلا اقتل في سبيل الله ثم احيا تاخر کو کچریو کاس خدای لیاری کی شهید شولو ثم احيا بیا اغا زندہ شولو ثم قتل بیا شهید شو ثم احيا بیا زندہ شو ثم قتل ثم احيا دریمی پیر رسول اللہ علیہ بیا اغا قاتل شولو بیا زندہ شو بیا قاتل شولو خو وعليه دين ما دخل الجنه تو پوری اگ شہید باندی چو کر زفر تاوی اگا با جنات نشی تلا لحاظا که چو کر زاوی شہدائی مولون شویدی مخبلوان شویدی دوستا که چو تا یاد بی کور والا تا یاد بی شہید باندی چو کر زاوی مورا مومینین مو باندی حق دے مو تا سپار اگ وینا تالا کری دے قربانی کری دے مو باندی دا حق دے چو مو تا اگا کرزا لاندکو دریام حقی شهدا ما بندی داده الحفاظ علی نهجهم چو شهدا کوم روش و کوم مقصد و کوم شی پارا شهید وی نوی کڑی وا پکور دے اغم مقصد مو تو حفاظت وکو شهید کا چیرے معاشرے ٹکاولی دا پارا شهید شوی دے شهید کا چیرے ای مو تو نموس بچاولی دا پارا شهید شوی دے نو آخوری بیا ایخ شهید وی نیسا خیانات و نکی چا بی حجاب شی او رورا بیا اخ شهید وینی سا خیانات و نکی چا بیا شهید زمکی پارا قربانی ویر کری دیتی نور خالکو زمکا حرب کی نور خالکو زمکا دسارا دو نمبری سارا جان تا طولا کبزا اور باندی وکی او رورا دا بیا و نکی بیا ایزی شهید وینی سارا دا خیانات دی بس اخیری حق حقا دادی چا تکفلو ایتامی هم چا تلورام حقی شهید مو باندی دادی چا دا اغوی یتیمانو کفلت بکرده و نن آقا نشتا آقا بچی وارو وارو یتیمان شویدی رو را تا با اید که بچی را تا جمعی کوی خو آقا یتیم بچی تا هم دا سر جمعی وکا که تا نوی لباس نوی گره نوی شای اید که بچی تا کوی شهید مو باندی دور حق شتا چه شهید هم دا شاید سوا که آقا بچی بستر گردوی ایتا بچی با نوی نوشونه غستوی و شهید بچی بی نغستوی واقعی دا شهید سر خیانات ده لحاظا تکفل ایتامی هم د خطبه شعبانیه که رسول الله ویلت الله الله فی الایتام فلا تغبو افواههم ولا تضیعو بحضرتكم آخر کو یتیمان پا متعلق سوچ و کوئی اسینا تا ایتاسی پا موجود گے کی یتیمان حق غاسب شی داد سروان نشی تا تزندائی آواز و چطوائی شی حق وی نشی بیا خاموش کی ننی تا ایتا پا موجود گے کی یتیم حق غاصب شید یتیم خلق باند شی نو دای اخیری که هم امام علی علیہ الصلوۃ والسلام وصیت کرے وہ بل حسنین تا چه یتیمان په متعلق ډیر خیال ساتوی لہذا تاسو ته هم د یایم چې شهید مو باندې د حق دی چې د هغه یتیمان باندې پام وکړو بس د یو حکایت زین دروبو غوړم چې مسایب سره ټچ کوم